الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. محترم علماء کرام، حافظان صاحبان دلی محلی اور دکلی عام مسلمانان، تاسو علماء کرام بیاننا اور تقریرنا باوریدل او داغین و فائدہ و نصیحتنا واغسطل. الحمدللہ دا قرآن کریم دا تکمیل هذا القرآن الكريم لاختتام أو ختم دوم مجلس أو غير مبارك مجلس وده هم القرآن الكريم لاختتام مجلس چیتکم قرآن الكريم لختمولو دپارا انگریزان خلق را لگلو کتابونه ختمو او علماء کرام او حافظان کرام میں دونوں سره سوچ کړي او مرولې نو یو انګريز ته چاوي چې تاسو په قرآن ختم کړئ او دا ماشومان بچي چې د لسو کالو ماشوم دی د 15 کالو ماشوم دی هغه ته قرآن کریم یاد دی هغه بس ختموي. مولانا عبدالقادر آزاد د لاهور د شاهي بادشاهي جامع مسجد امام خطیب هغه یو ځل د انګلند وزیر خارجه د برطانیې وزیر خارجه راغلو مستر کیروهار او په شاهي مسجد بادشاهي مسجد کې ګرځېدو. هلته یو میوزیم دی چې په هغې کې قرآن کریم د سرو زرو په تارونو باندې لیکلی شوی دی. هغه ډېر په تعجب باندې کتل او یې سر سره د خپل سنګل جنګولې و او کتلې ورته ویې ما ته چا وی چې دی ولې په تعجب کې ولاړ دی ګوري. ما ورته چې د ده په خیال کې دا راغله چې د کوم قرآن کریم د ختمولو دپاره موږ راغلي وو هغه قرآن کریم فنا خو نه شه هغه د سرو زرو ګرځي. قرآن کریم الله تبارک وتعالی د هغې حفاظت په دې ماشومانو او بچو باندې کوي چې خلکو ته دا معجزه وښیي چې د قرآن کریم څه حفاظت ده. الله تعالی حفاظت کوي. هغه ماشومان چې هغوی د خپل پیزار حفاظت نشي کولی، هغوی د خپل څادر حفاظت نشي کولی، روزانه د څادر وکړي، هغوی د خپل پنسل او د خپلې کاپای حفاظت نشي کولی. هغه خلک یې الله تعالی د قرآن کریم د حفاظت لپاره مقرر کړه چې زه تاسو ته وښیم. الله تعالی وایي چې د قرآن حفاظت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله تبارک وتعالی په قرآن کریم کې فرمایلی دی چې دا قرآن کریم یو مبارک کتاب دی. کتاب انزلناه الیک مبارک، د برکتونو کتاب دی او داسې د برکتونو کتاب دی چې مبارک من یؤمن به، څوک چې په قرآن کریم باندې ایمان راوړي هغه د برکتونو خاوند دی. او مبارک من یتلوه، څوک چې د قرآن کریم تلاوت کوي نو په یو حرف ورته الله تعالی لس نیکۍ ورکوي. الف لام میم چې وایي نو اوس 10 نیکۍ بلکې 90 نیکۍ ورته میلاویږي. هغه مبارک دی. او مبارک من
يحفظه حافظه سوق القرآن الكريم حافظ أغهم مبارك حامل القرآن حامل راية القرآن سوق القرآن الكريم حامل بي حافظ بي عالم بي حامل راية القرآن هذا القرآن الكريم حامل راية الإيمان هذا الإيمان جعله جتقرد اب حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا حدیث تاسو بیا بیا اوریدل دے چاچا قرآن کریم واورید و قرآن کریم میں یاد کو اور قرآن کریم باندې عمل کو اور قرآن کریم میں پخپل سینہ کے جمع کو نو اللہ تعالیٰ پر اغا لسو قصانو مبارک بدا شفاعت و سفارش قبول کی چه دکم و لسو قصان دا پارا دا جہنم فیصلہ شوی دا قرآن کریم با دا غی دا پارا دا جنت یو ویدہ و گردی چه دا تاسو سخا ویدہ دا و تی قرآن کریم باندے جنت تدال کو رسولی اور بیاد دے قرآن کریم کو من بانے دیر حقوق دی تو قرآن کریم یو حق داده چه پا قرآن کریم ایمان راو تو قرآن کریم بعضی مطلبونا او معنی کی زمون پا فهم کے زمون کا پا ذہن کی راؤن نشی نو پاغی پا زمون کے ایمانی پا قرآن کریم و پا دین کے تاس خبری نشتے چاگه دا عقل خلاف ہوئی خدا سے پشتے چه کلا تر بند عقل درسی عیسایان وائی اللہ تعالی دریدی و یو دے تو روسا نا غی پخپل پدی پوشو او نا پل پو کولشی چه دری یو سنگ دے یو دے سنگ دے